Bismillahirrahmanirrahim. Nan zamanga topic de land adaptations by bryophytes. Bryophytes chikam zamang sara non-vascular plants di nudvi sang akhpal adaptation kele de usang ezan pazmaki wala environment wandi adjust kele de. Say da? No bryophytes chikam di da zamang sara first invaders up land di. Say da? Invader way hamla kawuluta. او انویډر وای حمله کوون کیتا صحیح نو مطلب دوی زمون سره اولنی حمله کوون کی دی چې دوی پچا باندې حمله وکړه پزمکه باندې مطلب زمکه تر اغله ساده خبره ده د کم زین راغل د اوبونه صحیح زندگی د اوبونه راغل زمکه پزمکه باندې دا اوله په پلانټس کې سوق زمون سره برایفایډ سوچ دوی راغل زمکه ته صحیح وس دوی کم کم اډاپټیشنز کړي دی پزان کې کم کم خصوصیات راوستي دي چې د زمکه د انوایرنمنت سره ځان ایڈجسٹ کی No multicellular plant body and conservation of water. The dvichikam plant body da no kaparaz ke das unicellular way no single cell surface area de rawin da gina bia der ziat matlab evaporation wagaira chikam de der ziat kigi aw bia pazan ki water maintenance kawal der gran wi sai da kho kaparaz ka payoze ban der cells chuno hawi ta bia sawi asan wi no yo da sho che body gata sho size increase sho multicellular sho aw bal da chi conservation of water د پاره پکې نور هم مطلب کیوټیکل وغیرہ چې کوم دی راغلل صحیح ده نو دوی ته وای خطر وا ډینجر اف ډی هایډریشن هایډرالپس چې کله راشه د مطلب دی واټر نو وس ری هایډریشن واپس واټر ورته دغه کول او ډی هایډریشن واټر وستل نو د دوی د جسم نه چې کوم دی د واټر وتلو خطر وا او چونکی دوی خو د واټر نه راغلی نو په دې وجه باندې دوی ته مسله وا خطر وا ورته نو ټو کوپ وېد دیس پرابلم کوپ وېد څه ته وای قابو کول صحیح ده په دې مسله باندې قابو راوستلو د پاره چې د دوی کم تیلس دی نو هغه کې دوه خبرې راغلي یو دا چې مېنی سیلز دا سیل ډیر شول نو چې ډیر شول نو تاسو ته ما وی یو کار په یوازې باندې کول ګران یو په شریکه باندې بیا سوي اسان وی او بل چې کم د دوی ایکسپوز سرفیس ایریا و نو هغه څه شو کم شو او په دې وجه باندې دوی ته واټر مینټیننس اسان شو بل په دې کې چې کم د کیوټیکل فارمیشن و شو cuticles دا زمونږ سره د کیوټین نه جوړ وی وس کیوټین څه سیس دی دا انسولوبل مکسچر اپ ویکس از فیټی اسید اینڈ ریزنس مټیریل صحیح ده مطلب مختلف مټیریلز رایوزیشول او یو کاور د دینه چار چا پیر چې کوم دی تاو شو چې هغه ته مونږ سوایو کیوټیکل نو بیا د هغې نه هم چې کوم دی ایواپوریشن ډی هایډریشن وغیرہ چې کوم دی په اسانه باندې بیا نه کیږي نو دا دوی اډاپټیشنز بزن کپارس کتا سو د دوی تیلس راوخلی تیلس څه ته وای چکهله د روټ سټیم او لیوز ډیفرنشیشن مونږ نه شو کولې د ته مونږ سوایو تیلس ورته وایو نو برایفایټس کې مونږ دا ډیفرنشیشن نه شو کولې د دوی د باډی ته مونږ تیلس وایو نو دا کمپلیټ تیلس دی د تیلس چې کوم لوور سرفیس وی صحیح ده نو په هغه باندې زمونږ سره رایزایډز موجود وي دا د روټس کار ورکې مطلب ځان ته او به ابزاب کوي صحیح ده دا لوور اپیډرمس دی دا هایر اپیډرمس دی او اپر اپیډرمس دی اپر اپیډرمس کې دلته کې زمونږ سره پور موجود وي زه په ځای باندې سوري کم چې سټومټا مطلب گیشس ایکسچینج لپاره صحیح ده او دا چې کوم گرین سیلز دي دا گرین زکه دي چې په دې کې کلوروفیل موجود دی فوټوسینتیسس کولای شي او دا کوم چې لاندې دي نو دوی فوټوسینتیسس دا سي ډیر نشي کولای او دا ریډ کلر کې چې کوم نه مطلب دا سٹارچ دی دوی چې کوم دی سٹور کړي دی په دې ځای کې صحیح ده نو اوس مونږه دا خبره وکړه چې په دوی باندې کیوټیکل نو دا بریک کلر کې چې دا کوم لاین ما بوتلې دا څه دی کیوټیکل دی نه چار چا پیرا نو چې کیوټیکل تاو شو نو مطلب گیش ایکسچینج به بیا څنګه کوي نو په هغه کې دلته کې هم پور چې کوم دی موجود وي دی سټومټا باندې وړو کې شن پور چې کوم دی په دغه ځای باندې موجود وي نو دوی گیش ایکسچینج کولای شي دی کیوټیکل نه صحیح ده خا نو دا خو زمونږ سره چې کوم دی ملټی سیلولر پلانټ باډي اینڈ کنزرویشن اپ واټر خبره شو وز زمونږ سره ابزاربشن اپ کاربن ډای اکسایډ کاربن ډای اکسایډ څنګه ابزارب کوي نو دا خو تاسو ته مال رډوي چې مطلب د دې چې کوم اپیډرمس ته پاغې کې پورز موجود وي ډیر سوري په کې سټومټا موجود وي صحیح ده او تاسو به بیا وایي چې مطلب لکه د کیوټیکل نه څنګه ایکسچینج کولای شي ګیسس ایکسچینج نو په دې کیوټیکل کې هم اولوکیشن سوري چې کوم دی دلته بیا موجود وي صحیح ده خا او دینه علاوه کاربن ډای اکسایډ از ابزاربد بای ویټ سرفیسز نو دا خو زمونږ سره په نمدار ځایونو کې موجود وي او د دوی دا سرفیس چې کوم دی لون شانت وي نو په دې وجه باندې په دغه ځای باندې ګیس ایکسچینج دوی کولای شي ګیس ریزالو کولای شي ابزارب کولای شي خا ابزاربشن اپ واټر واټر څنګه ابزارب کوي نو لوور سرفیس چې کوم دی زمونږ سره کوم چې لوور اپیډرمس دی نو هیر لایک سټراکچر چې کوم دی په دې باندې موجود وي چې هغه ته موږ سوایو رایزایډز ورته وایو او دا زمونږ سره ابزارب واټر فرام سایل دا چې کوم دی د روټس کار ورکې کته اصل کې د ډایګرام لراشي د سټراکچر لا نو په دې کې چې کوم دا سیزون نه دا د دوی رایزایډز دي دا د دوی د روټس خو روټس ورته مونږ نه وایو ځکه چې برایفایډز ته مونږ ټوټل تیرس وای په دې کې روټس سټریم لیوز ډیفرنشیشن مونږ نه شو کولای دا نان واسکولر پلانټس دي او په روټس کې زمونږ سره زایلم او فلویم موجود دي په دې کې زایلم او فلویم نشته په دې وجه باندې دې ته مونږ روټس نشو ویلې صحیح ده خا هیټروګیمی ګیمی مطلب
واده کول صحیح ده کنه کم چې زمونږ سره مانوګیمس یو واده پولیګیمس ډیر ودونه صحیح ده کنه نو هغه بیا پولیګیمس کی زمونږ سره جدا خبره ده چې وس یو فیمیل د ډیر میل سره کړي وینو هغه او یو یا یا یو میل د ډیر فیمیل سره نو پولی انډری پولیګاینی وغیرہ هغه ته نه زو خو زمونږ سره چې کم گیمی ده نو هغه دغه ته وای نو مطلب هیټروګیمی نو مطلب میلاویدل دا کم چې گیمیټس د یو بل سره میلاویږي میل او فیمیل گیمیټس صحیح ده کنه میلاویدل نو دې ته گیمی وای او هیټرو مطلب دا چې ډیفرنٹ نو کوم چې په دوی کې سپام وي او ایګ وي نو دا د یو بل نه سوي ډیفرنٹ وي نو ځکه دې ته موږ هیټروګیمی وای دا موست سکسسفل ټایپ اف ریپروډکشن دی هیټروګیمی چې کوم دې دا زموږ سره موست سکسسفل ټایپ اف ریپروډکشن دی په دې کې چې کوم گیمیټس وي ایګ او سپام نو ایګ په کې زموږ سره لارج وي نان موټایل وي او په دوی کې فوډ موجود وي نو دا فوډ چې کوم دې نو دا فیوچر کې چې کله سپام لارج دې ایګ سره ملاو شي زایګوټ په کې جوړ شي نو بیا دا امبریو ته د فیوچر سټایم د پاره خوراک پرووایډ کوي صحیح نه او کوم چې سپام دې نو دا سمال وي او دا نان موټایل وي صحیح ده ساری موټایل وي بل زمون سره چې کوم دی بیسټ سوټډ فار لایف ان لینډ نو دا خو الریډی مونږ وایو چې کوم هیټروګیمی ده نو دا بیسټ سوټډ دا چې کله په ځمکه باندې ژوندۍ ته راول وي نو دا هغه لپاره پکار دی چې هیټروګیمس وي صحیح ده دا ډیر سوټ کوي ها پروټیکشن اف ریپروډکټیو سیلز دا چې کوم ریپروډکټیو سیلز دي نو دا یې سکړي پروټیکټ کړي چې په دې باندې سن ریز بنه لګي میکانیکل انجری ورته نه راشي صحیح ده نو ریپروڈکٹیو سیلز ته وی هغه سیلز چې هغه ریپروڈکشن کی ساه اخلي مطلب سپام او ایګ صحیح ده نو کوم چې سپامز دي نو پروټیکټډ ان میل سیکس ارګن انتریډیم هغه په انتریډیم کې څه کړې کوم میل سیکس سیلز دي نو هغه زموږ سره څه کړل په میل سیکس ارګن کې پروټیکټ کړل حفاظت یې ورلو کو صحیح ده چې مطلب دا ایکسپوز نه او دا خراب نشي میکانیکل انجری ورته ونه رسیدي هایډریشن تي ونه شي وچ نشي کوم چې ایګ دی نو هغه پروټیکټډ ان فیمیل سیکس ارګن یعنی آرچیګونیم او هغه په آرچیګونیم کې مونږه انتریډیم ویلو دا کلب شیپ سټراکچر صحیح ده دې ځکه چې کوم دی دا انتریډیمز دي صحیح ده ګران او کوم چې زمونږ سره آرچیګونیم دي نو دا زمونږ سره فلاسک شیپ وي صحیح ده ها سیکس ارګنز ار پریونټډ فرام ډراینګ بای لیف لایک سټراکچرز دا کوم چې سیکس ارګنز دي زمونږ سره انتریډیم او آرچیګونیم دا لیف لایک سټراکچرز چې کوم دی نو سکل پروټیکټ لکه دا وګوره دا چې کوم براډ سټراکچر دی دام لیف لایک سټراکچر دی دام لیف لایک دی دام نو دی انتریډیم چې کوم دی پروټیکټ کړی دی او دا چې کوم زمونږ سره لیف لایک سټراکچرز دي نو دې څوک پروټیکټ کړی دی آرچیګونیم د سنه د وچېدلو را وچېدلو نه صحیح ده ګان وس دا کوم چې لیف لایک سټراکچرز دي دا خو په دې میل سیکس ارګن سره شته او د فیمیل سیکس ارګن سره خو کې دي نو دې بیا بدل بدل نمونه دي په فرض کا سوري که فرض کا د انتریډیم نه چار چا پیروي نو هغه ته بیا مونږه پیرګونیل وایو پیرګونیل لیوز او که فرض کا دا زمونږ سره د آرچیګونیم نه چار چا پیروي نو بیا ورته مونږه سوال وایو پیریکیټیل ورته وایو صحیح ده کنه پیریکیټیل لیوز ورته وایو بیا ها او د دې سره سره د لیف لایک سټراکچر سره سره ان سټرایل هیرز او سټرایل هیرز چې کوم دې په دې کې هم موجود وي صحیح ده کم ته چمنګه پیرافایسس وایو پیرافایسس نو ګورا هیر لایک سټراکچر په دې کې مشته دا بلیک کلر کې چې ما کوم دغه کړي او په دې کې مشته نو دا سیم ټو سیم وي او په دې کې مورته پیرافایسس وایي او په دې کې ورته هم پیرافایسس وایي صحیح ده نو مطلب د دې چې کوم د زمون سره څه شوه دی پروټیکشن شوه دی صحیح ده ها د دې علاوه چې کوم سپورز د دوی په سپوروفایټ جنریشن کې راځي کوم چې زمون سره سپوروفایټ جنریشن د لیکدا د دوی ګیمیټوفایټ دی او د سپوروفایټ نه صحیح ده نو په سپوروفایټ جنریشن کې چې کوم سپورز پیدا کیږي نو هغه هم پروټیکټ شوی وي په سپورنجیا کې لکه دا زموږ سره چې کوم سپوروفایټ جنریشن دی دا کوم ځای چې په دې گیمیټوفایټ کې خښ شوی وي د تمنګ فوټ وایو د سټاک تمنګ سیټا وایو او د دې ځای تمنګ سکپسول یا سپورنجیا وایو نو په دې کې زموږ سره سپورز چې کوم دی پروټیکټ شوی دی نو دغه هم پروټیکشن شوی دی دین علاوه کوم غ امبریو فارمیشن دراشو نو یاد ساتي فار ایگزامپل دا زموږ سره چې کوم دی میل سیکس ارګن په دې ځای کې انتریډیم موجود دی په انتریډیم کې زموږ سره چې کوم دی سپرمز جوړیږي او په دې ځکه زمونږ سره فیمیل سیکس ارګن دی فیمیل سیکس ارګن کې ایک جوړیږي صحیح ده آرچیګونیم موجود دی دلته نو دا کوم چې میل سیکس ارګنز کوم چې زمونږ سره میل سیکس ارګن دی انتریډیم نو دا سپرمز ریلیز کې چې سپرم ریلیز شي د دینه نو دا زمونږ سره د کیموټیکسس په ذریعہ باندې دلته راشي چې کوم آرچیګونیم دی نو په هغه کې څه چلو کی چې کوم ایک دی دا هغه سره ملاو شي چې ملاو شي ور سره زایګوټ فارمیشن وشي زایګوټ فارمیشن نه بعد امبریو فارم خدا داسې نه کیږي چې د بوټي نه وګورځيږي بس دا په دې آرچیګونیم کې چې کوم دی پروټیکټډ دی نو مونږه دا خبره کوو چې امبریو پروټیکټډ ان د فیمیل ارګن دا په دې فیمیل سیکس ارګن کې سوي پروټیکټډ وي فرام ډراینګ اینڈ فرام میکینیکل انجری او دا وچېدلو او د میکینیکل انجری نه چې کوم دی محفوظ پروت وي دغلته نو دا یو بل اډاپټیشن دی خدین الهو الټرنیشن اف جنریشن الټرنیشن اف جنریشن دیتا وای چې سپوروفایټ گیمیټوفایټ ته چینج کیږي گیمیټوفایټ سپوروفایټ ته چینج کیږي لکه دا زمونږ سره گیمیټوفایټ جنریشن دی دا اوس سپوروفایټ جنریشن دی نو دا زمونږ سره په دې طریقه باندې یو بل ته چینج کیږي را چینج کیږي دیتا مونږه سوایو الټرنیشن اف جنریشن ورته وای نو الټرنیشن اف جنریشن از ان اډاپټیشن ټو لینڈ دا لینڈ انوایرنمنٹ څه دی یو اډاپټیشن دی
ensures diversity and variations in characters. No diversity variation de kana de matlab da jamung sara yo kisam generation de avda bel kisam de avdwal de bel na badal badal de no matlab diversity of variation de kiraji sai da variations help the plant to adjust and survive land. No da de pa jaban nidwi chikam de the environment sara adjustment kawale shi au life ki chikam de matlab tera wale shi survival kawale shi sai da.